تاسو د خار مونږ د غره خلک یو، تاسو د خار مونږ د غره خلک یو، ساده پاده یو، پښتانه خلک یو. هغو ته سپک کارو چې سپک وي په خپله، هغو ته سپک کارو چې سپک وي په خپله، درنو دپاره مونږ درانه خلک یو چې د خپل حق پوښتنه نه شو کوی، چې د خپل حق پوښتنه نه شو کوی. داسې ښکارېږي چې مونږ مړه خلک یو، د هیچا شراکت نه منو، د هیچا شراکت نه منو، د خپل اختیار او د خپل زړه خلک یو. اے د کابل جانانه راشه کنه، اے د کابل جانانه راشه کنه، مونږ د سوات خواږه خلک یو. نورا احساس شکر پدې کوما، نورا احساس شکر پدې کوما، مسلمانان یو د مانځه خلک یو. کوم خلکو چې ملم ژبه نه ده کتلې، نو هغوی ته دا خواست کوم چې راشئ دلته وګرځئ، را وګرځئ، د دې ځای هغه حسن وینئ، هغه ښکلای وینئ، ټول قدرتي حسن دی. نو هغو ته به دا ویل غواړم چې ضرور ورته ویزټ وکړئ فیملی سره.